يا شيخ ز سوق ما ز دلت ولاد بجومات كي مو يم د جنكو سرا ولاد بجومات كي مو جون تيروم د دم سرا. هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا. دستر بحفاظت بوكي الله بدي دقونهم نبجكي او جون بدي خوشالشي او براخبشي. دير انسانان چې په ګناهونو کې اخته شوي دي نو بنیادي وجه یې د سترګې دي. څه دي؟ د سترګې دي. دې سترګو باندې دې وګوري نو بیا د هغې نه بعد په دې ګناه کې مال لګي، په دې ګناه کې وخت لګي، د الله احکام ضایع شي او داسې هم کېږي چې دی مړ شي په دغه ګناه کې او دې د زنانو یو تصویر ته ګوري یا یو فلم ته ګوري. الله یې داسې حالتونه موږ ساتي. په دې باندې بعض ډاکټرانو لیکل کړي دي کتابونه ما سرشتي کور کې، وایي بار بار د زنانو دې تصویرانو ته کته او بار بار فلمونو ته کته دا په انسان کې ډېر بیماریانې پیدا کوي. خو د ټولو نه غټ بیماري چې پیدا کوي هغه په دې دماغو کې پیدا کوي. او هغه داسې چې دا دماغ نشه شي په دې شینو باندې چې ته یې ګورې نو څو پورې چې دوله دا نشه نه وي ورکړي نو طبیعت په دې ګډوډي. هغه په دې خبره کې ګوره ښه ژور سوچوکې. هغه کم سړی چې چرس هیروین ولیعذ بالله هیڅ نور نشه کوي چې څو پورې دا نشه نه یې کړي ده ته سکون ملوي؟ یو کس عادت دی د جنکو سره په غلطو رابطو، غلط تصویران، لغړ فلمونه، پحش تصویران، سندرې، غزلې او واخواتها. د دې بیا ډېر اقسام دي، دغه ټول وړه خویندې دي. ښه، په دې چې عادت شوي د کعبې په رب د ته قسم خورم چې څو پورې دې کتلي نه خوب به نه درځي. وزه ګورې څوک راښکاره کول نه غواړم، خو انشاءالله زما په تاسو باندې ټولو باندې ښه ګمان دی چې په موږ کې به داسې څوک نه وي چې په دې ګناه کې اخته وي. خو که څوک پکې اخته وي نو اوس به ځان له جواب ورکړی چې او بالکل دغه شان ده. ما ته به داسې ویلي خو په زړه کې به یې ویلي چې او دغه شان ده څنګه چې ته وایې چې دا خو نشه ده، موږ یې تباه کړي یو د خزینا د مور پلارنا د بچونا جدا کړی وو مونږه د هر څه پرېده دا به راته مو وي د الله نه جدا کړی یم. ځکه چې ته د فحش تصویرانو ویډیوګانو سره چې عادت شوې که نه د الله د کورونو ته به نه شي راتلی. که رام شي یو دوه رکعته لمونځ څلور رکعته لمونځ به وکړي ډز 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 او بیا به تختې ځي به زر مانځه کې لذت نه وي. ځکه زه درته دا ووایم په ما پسې یو عربی راغلی و مصری و په روژه کې ما سره میلاو شو او یکدم په ژړا شو اوس هم په ژړا شو. بیا ما په دې ملا باندې وټپوم او ته مې ژاړم وروره سمه سره ده ما ته به وي زه دې فحش تصویرانو په دې مسله کې اخته یم او په دې ویډیوګانو کې ما توبه تی وباسه کنه. وی سلور پیری می توبه وستی ده کمپیوٹری می ماتی کڑی دی موبایلی می ماتی کڑی دی کون نرا کئی دا موز ما تی دق شانوی زتا سکر دا اللہ پا کور کی قسم خورم خواه ما تی دق شانوی وی یا شیخ پا اللہ را تا قسم خورم تا پسی شا تا پا دی جماعت که پا منزی که ولانو مو دا جنکو تا سوران می پا دیماغو که وڑی دور وڑی دور زه څه وکړم؟ زه دلته ولاړ په جومات کې یم او یم د جنکو سره، ولاړ په جومات کې یم او یم د انډیا د فلم سره، ولاړ په جومات کې یم او ژوند تیروم د ډم سره. بې ماته ده وي ماته وایي چې ته څه وایې چې الله به دغه لمونځ قبول کړي؟
نما وته جواب کی دوی ما دغه چې تماسره ولړی وست مات ولړی مات او دغه دیوال ته دی کتو کنه زدلم خبر نه منم زدلم یو دی کدل کوم چې خو زمړ به ادب ولړ مات یو ګور یا غترپته دا ته زما بیزتی کی نو چې عرش ولا ته ودریږي او سوچ ته دغه شینو کی چې فیسبوک کې بسئی او سمي سي جي براغلي او واتس اپ کې بس راغلي او پلانیشی کی پلانیشی کی نو د دې نظر حفاظت وکي ښا د دې حفاظت وکي قل للمؤمنین یغضوا من ابصارهم الله وی اوه مؤمنانو ته چې د سترګو حفاظت وکي دا زما د زړه د کومې نه نصیحت دی د سترګو حفاظت وکړه الله ستا د ژوند ښایسته کوي او د توبې توفیق بدله درکړي او دا ګناهونه به دې کم شي.